हाँ, शुरू को माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस मैनेजमेंट या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कॉमन टूल्स वो दिन वाले हैं इंच कम देखिए कॉमन टूल्स दिन मुंग अगर डिस्कस के हुआ वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट दा डिटेल की बेले ग्रुस तो कुछ दा मुंग खत्म हुआ रोमी राजू कतासो को दारे बन मुंग ऑलरेडी वेले हुआ तो उस लक्ष्य आंधे डिटेल के राजू हुआ करे बन मुंग मिसाल पर तौर कार का हुआ दारे बन चिदी न मुंग तलक स्पेस कम रा कहिया نګو موږ دا کلیپس کول غواړو یا بندول غواړو کلوز کول غواړو یو قسمه وګوره هر یو ټیپ باندې کې پدی کې پدی هر یو باندې کې زه ډبل کلک کما نو دی بچی دی به یو قسمه کلیپس شي یعنی بند بشي راځي جوړیا بشي ٹھیک شو که زه بیا ډبل کلک کم پدی باندې نو دی ورخ کار شي یو طریقہ دا شو دیمه طریقہ دا دا که زه رائټ کلک کم نو کتا سو غره کلیپس د ریبن هم موږ سره اویلیبل لینو کتا سو غره دا کلیپس شو په هر یو ټیپ کتا سو رائټ کلک کو نو دا چیک دی ټیم کې لګی دی کلیپس د ریبن دا ما دوباره کلک کو نو دا کتا سو غره بیا راخکار شو او دا میا ساته ک موږ لکه مستقل دا نه راخکار کو لګا دا مثال په تور موږ هایډ کو موږ سره کار کو زموږ سره کمانډ په کار شو نو هر یو باندې موږ کلک کو هغه کمانډ زرا وستی شو او بیا خپل کار کولی شو دې به واپس اټو هایډ شي دا موږ مستقل راخکار کو درېم طریقه دا ده کدل ته تاسو ګورئ نو موږ سره موجود دی ریبن ډیسپلی آپشنز په دې کې زه کلیک کوم نو ګوره دا اټو هایډ موږ سره اویلیبل دی اوس که تاسو ګورئ سپیس موږ سره ډېر زیات سیوا شو که زه دوباره په دې کلیک کوم او که تاسو ګورئ شو ټیپس شو موږ ته صرف ټیپس راخکار شو او که بیا دا موږ دوباره کلیک کو نو که تاسو ګورئ شو ټیپس اینڈ کمانډز مستقل موږ ته راخکار شو دا موږ سره ریبن ټیپ دی بیا دیگه موږ سره چې دینو دا ټیپس کو په ظاهر اخکاری لکه تاسو ور ډیفرنٹ ټیپس دیا په دې کې د اکروبیټ کتا سوې نه اکروبیټ و مې وی چې تاسو سره افیس کې بنخ کاری یا چونکی ما سره اکروبیټ پروفیشنل انسټال لپاره په دې وجه دا یو سی وای ټیپ ما سره شته یا نو کو دیگه نو ټیپس لکه مهم بازو کا تر اخکاری کېږي لکه مثال په تور انسرټ ټیبل مې واغه سودا بیا ډیټیل کې خیر دکو وا نو کتا سو ګورې یو موږ سره اکدم سی وای کولو شو دته سوې دته کانټیکچوال ټیپس هم وته وي او یاد اغې نه علاوه دته کانټیکست سنسټیو هم وته وی لشي نو دوه نومونه وته غسته شي کانټیکست سنسټیو یا کانټیکچوال ټیپس اوس په دې کې کتا سو غره دوه ټیپس دیا بعضی نیم کانټیکچوال ټیپس یا کانټیکست سنسټیو چی ټیپس چی اغې کې بیا دایې چې بعضی کې یو وی بعضی کې دوی دا به خیر دی بیا کو صرف یو نظر مې ته خوله بعضې نیم چې تاسو له سکرین ټیپ درکوي لکه که تاسو وګورئ په دې بورډ باندې ما کلک کو نو لیکلي دي چې یاره دا بورډ دی او شارټکټ هم ورکړی دی ٹھیک شو او میک یور ټیکسټ بورډ یعنی مطلب یې ډسکرپشن تفصیل هم ورسره ورکوي لږ ډېر انګریزي په کار دا دلته که تاسو وګورئ ما پوینټر راوستو نو چې دا دې نوم څه دی او بیا که تاسو وګورئ لاندې ډسکرپشن دا دې ټول ورکړی شوی دی نو هر یو کمانډ تاسو له ډیټیل هم درکوي نو دا جسټ انټروډکشن چیرې دا څنګه کار کوي څنګه نه کوي دا موږ سره ورډ کې شو که موږ راشو ایکسل ته نو که تاسو وګورئ سیم هغه ګوره ډبل کلک که تاسو وګورئ ریبن ټیپ چې دی مکمل کلیپس شو بیا ډبل کلک راښکاره شو که زه رایټ کلک کوم نو که تاسو وګورئ کلیپس د ریبن که په دې طریقې آن آف کول غواړی یا او دویمه دا ده که آټو هایډ والا کیسې شو دا که تاسو وګورئ موږ سره اکدم راښکاره شي بیا سایډ ته کلک کو دی به واپس غیب شي هر یو ټیپ باندې ډبل کلک کې دی به ډایرک راځي او که دلته موږ کلک کو نو که تاسو وګورئ دا موږ سره آټو هایډ شو بیا که تاسو وګورئ شو ټیپس شو صرف ټیپس به راښکاره کیږي بیا که تاسو وګورئ شو ټیپس اینڈ کمانډز هم سره اویلیبل دي دا غي نه علاوه کمانډز او دا غي ډسکرپشن هم سیم میکانیزم دلته هم دی او موږ سره دلته کانټیکچوال ټولز هم دلته اویلیبل دي کوم څه شیم راوستو لکه فار ایگزامپل اے داون ټیبل بول دا ټیبل نه بلکې س الستریشن کې وره دا به مونږ کوو مدایات ساته دا هر څه به مونږ کوو هم اوس که تاسو غره دا ما سه شیټ را کو کایندلی به دې مونږ کنفیوز کیږي خیر دا وکو بیا نو که تاسو غره مونږ سره کانټیکست سنسټیو ټیپس یا کانټیکچوال ټیپس چې دین مونږ سره راخکار شو او غدي که تاسو غره صرف یو ټیپ کار کوي نو دلته سم هغه قسم حساب کتاب دی بیا کومګه راشو پاور پوینټ ته نو پاور پوینټ کوم که تاسو وګورئ ګوره که ډبل کلک کوم زنه هم ریبن ټیپ اف شي ان به شي ډبل کلک سره دا مکمل کلیپ شو خو که زمونږ بیا پکاري نه دا سنگل کلک سره موږ راوستي شو او که زه بیا ډبل کلک کوم مستقل براشي که رائټ کلک نه که تاسو وګورئ کلیپس درې بندا مې اویلیبل دی دلته چې دی بیا دا ګوره کوم کلک کو آټو هاي شو شو ټیپس شو شو ټیپس اینڈ کمانډز دا ټول ارس اویلیبل دی کمانډ ډسکرپشنز هم اویلیبل دی
کدا زو غوړی چې دا څه کار کوي، یا مثال په تور دلته دا کمانډز مان شو دا څه کار کوي، او په دې کې هم چې دین کانټیکچوال ټیب موږ سره راتلی شي. مثال په تور ما بیا ټیبل واغستنو کتا سو غوړی موږ سره کانټیکچوال ټیب یا کانټیکست سنسټیو ټیبز وته ویل کیږي، دا هم اویلیبل دی. په دې کې دوه ټیبز خو موږ دې د ریبن د شوکول هایډ کول نه پټول را خار کول د پر شارټ کټ کی هم استعمالي کی دی، کنټرول پلس اف 1 سره دی غیب شو، کنټرول پلس اف 1 سره دی را خار شي. که موږ ورډ کې کو کې ایکسل کې کو ګوره کنټرول پلس اف 1 دی سره شو هایډ والا میکانیزم کوي، ایون پاور پوینټ کې هم دا کار کوي. مهرباني.